ځان سره غم راوړي سم خار لکه بیابان پاتې شي. څوک شهیدان شي پکې ډېر ډېر بیا زخمیان پاتې شي. څوک بې اولاده پرېږدي ځینې یتیمان پاتې شي. یو زلزله راشي مکتب لکه ډیران پاتې شي. له شاګردانو کتابچې او قلمان پاتې شي. عجبه خلک دي سړی ورته حیران پاتې شي. عجبه خلک دي خزان راوړي پسرلي یوسي غمونه راوړي او زولۍ زولۍ خوښۍ یوسي. د نیستۍ تخم پاشي فصل د هستۍ یوسي. په دې کې ځنډ نه کوي هر څه سمدستي یوسي. دلته به څنګه څوک تک سپین لکه ایمان پاتې شي. عجبه خلک دي سړی ورته حیران پاتې شي. عجبه خلک دي سړی څخه سړی بیریږي. عجبه خلک دي سړي څخه سړی بیریږي. د سړیتوب له هسکه بامه څه وحشت څڅېږي. د مادیت د وړۍ په زړونو او ذهنونو تاویږي. د فکر ریښې د عقل په سینه لګېږي. د انسان کړنو ته په وازه خوله لیوان پاتې شي. عجبه خلک دي سړی ورته حیران پاتې شي. عجبه خلک دي سړی ورته حیران پاتې شي. عجبه خلک دي نور بس دی لږ آرام خو وکړئ. عجبه خلک دي نور بس دی لږ آرام خو وکړئ. دا تاسو څه کوئ دې کار ته لږ پام خو وکړئ. که د وطن پروا مو نه وي نو اسلام خو وکړئ. د جوماتونو پروا نه کړئ د امام خو وکړئ. هسې نه هر انسان د خپل ذات نه پښیمان پاتې شي. عجبه خلک دي سړی ورته حیران پاتې شي.